السلام علیکم خوږو کتونکو زه تاسو ته ویلکم کوم د فوټوشاپ یو نوی ویډیو کې او په نننۍ ویډیو کې موږ دا درې ټول ډیسکس کوو بلر ټول شارپن ټول او سمج ټول دا ډیر زیات کم یوز کیږي دا ټولز ان فیکټ دا موږ سره د نه کولو شانتي او کار کوي موږ سیده هغه څنګه چې دا چې کوم کار موږ ډیر په لو کوانټیټي کې کوي او مطلب موږ استعمالو هم نه دا ټولز صحیح ده ها دلته ما یو پکچر اوپن کړی دی خپل ما سره ساده پکچر نو دا یو کیمرې والا پکچر بس دا ما اوپن کو دی باندې مو تاسو ته ماینر شند ډیفرنس ښکاري به بلر ټول مونږ ته پته چلی نوم نه چې دا مونږ سره یو سیز بلر کوي لکه څنګه چې د تصویر کې شاته دا زموږ سره بلر دی او مخې ته دا بوډي چې کومه ده دا زموږ سره صحیح ده صحیح شو نو دا به ټول څه کوي چې دا هر یو ځای کوم ځای باندې موږ دا ټول یوز کوو هغې لکه داسې رزلټ په راکوي کوم چې زموږ دا شاته رزلټ دی صحیح شو نورمالي دا په کیمرې کې خپل سیټینګ هو که چېرته تاسو د هغې نه بعد په پکچر باندې یو ځای بلر کوئ نو هغه تاسو په دې ټول باندې کولی شئ دې کې بره موږ سره دا آپشنز راځي د برش دا کوم آپشنز چې ټول موږ سره دلته راځي دا دلته کې زموږ سره د دې مطلب چې څونه هارډنس موږ د دې غواړو صحیح شو نو دا چې موږ 100 هم کو بیا هم موږ له دونه ښه رزلټ نه راکوي سیمپل اول لیئرز به تاسو ته پته چې دا موږ سره په یو لیر باندې مطلب که ام ټي لیر د هغې لاندې چې کوم لیر د هغې نه سیمپل راخلي او هغه بیا بلر کوي زه به یو نوی لیر جوړ کوم او د دې لوښ به زه دلته کې اخوا کوم صحیح شو نو نیو لیر ته به زه راشم او زه به دا زوم ټول راوالم او دا پکچر به زه زوم کوم صحیح شو چې موږ ته دا ډیفرنس پته چلی چې څه کېږي زموږ د پکچر سره بلر ټول به زه سلیکټ کوم او زه په دې فیس باندې دلته کې دا بلر چې دا به زه ووایم نو چې زه کله ډېر زیات بلر ووایم که نه د هغې نه بعد به دا موږ سره لږ لږ بلر کوي ځکه چې دا ټول ډېر زیات لو کار موږ سره کوي تاسو کتی شئ چې په دې باندې لږ لږ چې دی موږ سره دا موږ له لږ لږ شاندې بلر رزلټ راکوي بل دا دی چې موږ برشونه خپل چینج کولی شو لکه زه دلته کې نه هارډنس چې یوه کم فل کوم نو اوس به دا ما رزلټ لږ نور هم صحیح راکوي مطلب ډېر زیات هغه شاندې ونه راکوي خو لکه دا کم چې اوس موږ بلر کولو دې نه به ډېر زیات ښه راکوي لکه زه دا بلر کم نو تاسو کتلی شئ چې ما پکچر چې یو هغه اول داسې و زموږ سره اوس داسې شو د بلر ټول نه بعد صحیح نو ډېر زیات په وړوکې چینجز راځي نور موږ بلر لپاره بیا موږ نور آپشنز د موږ سره هغه استعمالو یو ځای چې موږ بلر کوو او بلر کې هم بیا موږ سره ټایپ سي لکه ګوشن بلر دی موشن بلر دی ریډیل بلر دی صحیح دا مخې ته بیا موږ ډسکس کوو اوس به د دې نه دا لیر اخوا کوم او نوی لیر به زه جوړ کړم ها نو دا ټول آی هوپ چې تاسو په دې پوه شوي چې د بلر ټول زموږ سره څه کاري نو دا مونږ اکثر له داسې ځای وراشي چې هلته کې مونږ وایو چې دا کیمرې چې دا کوم بلر نستیسم چې د دې نه لږ سیوا زما سره بلر شي هغې لپاره بیا چې لږ شانتې مونږ بلر نه سیوا کوو نو هغې لپاره بیا مونږ بلر ټول استعمالولی شو خو د دې دونه یوز نه راځي هغې لپاره هم بیا مونږ دغه نور آپشنز چې دی هغه یوز کوو بل ټول زموږ سره په دې کې دی شارپن ټول دا دې کار څه دی دا مونږ څه ډول ځای شارپ کوي او دا لکه که موږ په یو ځای باندې ډېر زیات یوز کړو نه نو هغه ځای زموږ سره خراب شي خراب څنګه شي لکه زه اوس وایم چې زه دا هیر چې د دې پکچر ته داسې لږ شارپ کوم نو زه په دې باندې دا راولم دا ټول داسې به صحیح شو دا هارډنس به زه دې لږ سیوا کړم چې ما سره دا رزلټ لږ صحیح راښیي که نه سوري ما دلته کې بر دا سیمپل اول لیرز ما بند کړی زه په خالي لیر لګیا وم ما دونه ذهن کارونه کو نو تاسو کتی شئ چې لکه یو سیز ته به تاسو غور کوئ فکر به ورته کوئ اسنه چې تاسو بیا کار کوئ تاسو وایئ چې ولې دا سیز کار نه کوي دا موږ سره دلته کې یو ښه غونډه کې کیس وشو چې زما داسې ته خیال نه و ما دا دلته کې ټرای کولو ما چې ولې دا ټول زما سره کار نه کوي نو داسې به اکثر له تاسو سره هم کېږي چې تاسو به یو ټول ښه صحیح یوز کوئ خو هغه به کار نه کوي تاسو بیا آپشنز وګورئ چې ما نه څه مسینګ خو دلته کې نه دي څنګه چې اوس ما دلته کې بره دا آپشن وکړو دا زما سره سیمپل اول لیرز بند او زه په خالي لیر لګیا وم دې خو به کار بیا زما سره نه کولو نو دغه شان دي تاسو هم بیا خیال ساتئ په فیوچر کې چې دا آپشنز وغیره تاسو چک کړئ صحیح ده که
زه غواړم زه دې نه دا پارټ کټ کولی هم شم، خو دا به زه تاسو ته د یو سبق په شان د دې ویډیو کې به زه تاسو ته پرېږدم چې تاسو د دې نه صحیح زده کړئ چې کله مونږ یو څیز ته فکر ونه کړو او وګورو ورته نه، نو هغه بیا موږ سره هغه شان رزلټ نه راکوي موږ له، صحیح ده. نو تاسو ته بیا د ډفرنٹ پرابلمز جوړېږي او تاسو بیا که چېرته بلې یو ویډیو هم ګورئ تاسو وایئ چې دا کار صحیح کېږي، زما دا ولې صحیح نه کېږي. د هغې وجه به هم دی چې ستاسو به ټول کې به څه نه څه آپشن مسینګ وي. زه به دلته دا سموتنس چې به دا زه فول کړم، سیمپل اول لیئرز به آن کړم، اوس به زما سره شارپن ټول چې دا به کار کوي. نو زه به اوس دا لږ شارپ کړم، نو تاسو کتلی شئ چې دا زما سره لږ شارپ کېږي. ښه دا آیز به زه لږ بروډ کړم. صحیح شو. ښه دې پکچر کې اوس موږ سره چینج څه راغی، لکه ډېر ماینر شانې چینج راغی، خو تاسو کتلی شئ دا اول داسې و اوس داسې شو. یعنې لږ شانتې د هیرس ته تاسو ګورئ لږ شانتې فرق راځي، او دا لږ شانتې فرق زموږ سره یو پکچر کوالټي ډېر زیات امپروف کوي زموږ سره. نو دا اوس ډسټرکټیو ټول هم دی، هغه څنګه دی چې که زه اوس دا شارپن ټول زه ډېر زیات یوز کوم په یو ځای باندې، هغه کوالټي به داسې زما سره بیخي خرابه شي او سکریچز شانتې به جوړ شي، لکه څنګه ګورئ. ښه دا یعنې چې د لیمټ نه سیوا یوز کوو مونږ هغه بیا داسې شي. نو زه د پکچر کوالټي صحیح کوم، خرابوم خو نه که نه چې زه دا داسې کوم. نو آی هوپ چې تاسو ته پته لګېدلی چې شارپن ټول زموږ سره څه کار کوي. صحیح شو. یو نوی لیر به زه جوړ کړم، بل ټول زموږ سره دی سمج ټول. اوس سمج ټول زموږ سره څه کار کوي؟ سمج ټول موږ سره که موږ چېرته یو دوه کلرز ډرا کړو، نو د هغې د دې سمج ټول بیا کار زموږ سره کوي چې د هغه دوه کلرز په منځ کې چې کوم کلر راځي هغه موږ سره راولي. لکه څنګه زه به په برش باندې دلته کې یو کلر ډرا کړم، صحیح شو. ها او دا به زه هارډ کړم، صحیح شو، لکه هارډ کړم دا راغی، او یو بل کلر به زه راوالم بلو به راوالو، او یو به دلته کې ډرا. تاسو کولای شئ دلته کې ډېر زیات یو براډ لاین موږ سره راغلی دی. نو زه به اوس دلته کې سمج ټول سلیکټ کړم، او چې هغه زه دلته کوم نو تاسو وګورئ دا زموږ سره څه کوي. موږ سره دا لاینز چې دي دا دې کې لږ شاندې هغه چینجز راولي. د دې سمج ټول زموږ سره کار همدای، بس نور څه خاص کار د دې نشته. پینټینګز وغیره کې دا استعمالیږي زموږ سره، او نور داسې عام پکچرز وغیره کې دا نه استعمالیږي. لکه تاسو دلته کتلی شئ چې دا مونږ ته داسې لګي لکه هغه څه السټریشن دی زموږ سره هغې کې صحیح چې یو ښکته یو بیکګراونډ شانتي، صحیح شو، ښکته یو بیکګراونډ شانتي، او له پاسه پې بیا یو لیر شانتي جوړ شوی او هغه پینټینګ ته راخورېږي که نه. نو دا هماغه شانتې ډیزاین ما جوړ کړو چې لکه له پاسه په دې باندې یو لیکوډ شانتې ترې شوی دی په دې ځای باندې. نو داسې خپل د مایند مطابق، خپل د کریټیویټي مطابق تاسو خپل کار کولی شئ په دې سمج ټول باندې هم. آی هوپ چې تاسو ته به دې ټولز دا ګروپ په یوز کې استعمالول به تاسو ته راغلي، او ملاویږو په نوي ویډیو کې. تر هغې پورې خپل خیال ساتئ. د الله په امان.